د غیرت او د غرور مثال بدرکم د ژوندي اتل منظور مثال بدرکم نن سبا پس روان مسخري دي منظور سشو منظور ورک دی دا ناری دي دا لاسکه د دې بل کردار ته ګوره پردی پرېږده د دې خپل کردار ته ګوره دا اتیا زره سړو قاتل ته خاندي بې پښتو دی د پښتو قاتل ته خاندي زه د دې وخت ضرورت یم ما واورئ زه یو زیری د وحدت یم ما واورئ زه په ضد کې د نفرت یم ما واورئ مینه مینه محبت یم ما واورئ د پښتو او د اسلام ترجماني ده شاعري زما د قام ترجماني ده زه د هر یو ظالم مخې ته دیوالم داسې وخت و ابدالي وم خوشحالم میرزالي وم سرتور ملا مستانم زه بابا د یوسف زو وم احمد خانم ظالمانو ته راپېښه حادثه وم د میوند د ایوب خان د نن قصه وم زه د لویو اچکزیو صمد خانم باچا خان وم بابا فخر افغانم زه د هرې تورې خانم میړنی وم یو وجود وم که لرک برنی وم ګیلمن وم عارف وم ارمان وم ژوندی غږ د پښتنو کاکړ عثمان وم وس په سل ځایه ټوټې یم تقسیم یم وس په سل ځایه مات یم نیم نیم یم اتفاق او اتحاد د منځه تلی خپلواکي او خپل هیواد د منځه تلی په سړکونو کې نارې وهو روان یو بس د امن نغارې وهو روان یو وس مو نشته زور مو نشته زر مو نشته چې شمله چاته ور په سر کو سر مو نشته په تاریخ کې مو اکثر سړي وجلي مونږ په خپله د خپل سر سړي وجلي د غیرت او د غرور مثال به درکم د ژوندي اتل منظور مثال به درکم نن سبا پسې روانې مسخري دي منظور سشو منظور ورک دی دا ناري دي دا لاسکې د دې بل کردار ته ګوره پردی پرېږده د دې خپل کردار ته ګوره دا اتیا زره سړو قاتل ته خاندي بې پښتو دی د پښتو قاتل ته خاندي ستاسو دا اتیا زره سړو قاتل ته خاندي بې پښتو دی د پښتو قاتل ته خاندي ستاسو خیال د لیونو قاتل ته خاندي یو پښتون د پښتنو قاتل ته خاندي ستاسو خیال د لیونو قاتل ته خاندي یو پښتون د پښتنو قاتل ته خاندي مرګ او ژوند د چا په لاس کې دي پوهېږم رب هغه دی چې واحد دی هم احد دی بدې مه وایه دا خوله به دې کږه شي په باغي باغي شاهد باندې خو حد دی زما سردار مشره زما ملنګ مشره زما د امن مشره زما د جنگ مشره منګ در سره یو کنو پالو به د ننګ مشره او سله ټینګه ساته مشره د غورزنګ مشره منګ د سوات تر پېښوره پورې جار د شمه منګ د سپین غر نه تر خیبره پورې جار د شمه منګ د جیلونو زندانونو نه تر داره پورې منګ د لوړو لوړو غرونو نه تر خاره پورې منګ خو ستا هرې ټپې ته یا قربان ویلې د سر تاوان ته مو قسم دی که تاوان ویلې دا ستا په نشتون کې هم موږ په میدان ولاړ یو څنګه چې پرون ولاړو نن هم هغه شان ولاړ یو سرونه لارو کې شیندو سنګر ته ځان رسوو موږ د تیارو سینې سیرو سهار ته ځان رسوو سرونه لارو کې شیندو سنګر ته ځان رسوو موږ د تیارو سینې سیرو سهار ته ځان رسوو دا ستا د خولې وتې خبرې زموږ هېرې نه دي دا ستا خبرې ملغلرې زموږ هېرې نه دي تا د خوشحال د تورې شړنګ زموږ تر غوږو راوړو تا د احمد پښتو او ننګ زموږ تر غوږو راوړو تا د میرویس او د ابدال قصې را یادې کړلې تا د پښتون د جاه جلال قصې را یادې کړلې دا د وطن د کله سوات کله کابل کې به یې د خپل باغي باغي شاهد پار غزل کې به یې ستا بیانیه به له ختیځه تر لویدیځه وړمه زه هر مې پل ته ستا په ویاړ دا ټپیزه وړمه د پښتونخوا د غرو باتور یې ته علم پوهه یې شعور یې زما پښتو زما غرور یې منظور اشنا موږ ته منظور یې تا د ظالم سترګو ته نه یې ښکتلې دي نه